کتونکو دا د منګلور پل دی چې په 13 سیلابونو کې وړلی شوی و او دلته کې چې دی نو په دې وجه باندې دنګ جوړ شوی و چې یاره بیا سیلاب که خدای مکړ راشي نو چې دا نقصان درسي خو تاسو کتلی شئ چې د دغه منګلور پل په حدودو کې دننه باقاعده بلډینګونه جوړ شوي دي تاسو ګورئ لاندې په خوړ کې چې دی نو دوکانونه جوړ شوي دي او دا چې دی نو د خوړ دا تاسو وینئ دا سایډ چې دی دا د خوړ چې دی نو وټه ده او بیا د لاندې چې کوم تاسو مارکیټ ګورئ او بیا پکې دا یو سړی پکې لګیا دی ښه ښکلی لینټر چې دی نو د پل سره نږدې جوړ کړی دی بیا دې نه لاندې چې دی نو د ګیسو د اوبو د ټلیفونو او دغه رنګې نور پایپونه هم تللي دي تاسو ته به زه اوس وښیم چې خوړ کوم ځای کې دی او آبادي کوم ځای کې ده دا تاسو کتی شئ او بیا تاسو لاندې هم کتی شئ ټیک ټاک آبادي روانه ده او کله چې مو دا خوړ راغی سویګي هم تللی دی او کله هم چې خوړ راغی تاسو بیا ګورئ چې یاره د دې به څه صورتحال وي خو د بدقسمتۍ نه دلته کې ادارې شته نه چې دی نو حکومت په نظر راځي او نه چې دی نو کوم هایوې اتارټیز والا دي هغه هم په نظر نه راځي تاسو کتی شئ چې په خامخ هم کتی شئ ښه باقاعده په خوړ کې آبادي شوې ده بیا دې خوا هم کتی شئ دې وخت کې چې دی نو موسم ښه دی اوبه کمې دي خو تاسو په ګورئ ښه ښکلي ښکلي بلډینګونه پکې جوړېږي ښه په لکونو کروړو روپۍ پې کېږي لګي او دې نه چې دی نو نه څوک تپوس شته نه چې دی نو د انتظامیه په نظر راځي او سبا لکه خدای مکړه دا خوړ راغی وایي به چې دا ټول کورونه یې ویوړل او دونه خلک پکې مړه شو اوس قصور د چا دی خپله تاسو وګورئ تاسو د دې پل بل سایډ هم کتی شئ ګورئ ورته ښه د مزې سره ښه ښکلی هوټل دی الله دې ښه د مزې سره خوړ دی دا د منګلور مشهور خوړ دی دا پکې چې دی نو په خوړ کې دننه باقاعده آبادیانې شوي دي چاته ده یو دوه درې څلور چاته آبادي پکې چې دی نو باقاعده شوې ده دا چې دی نو باقاعده پل دی او دا تاسو کتی شئ ښه باقاعده خلک ګاډي ماډي پسې راځي او بیا چې دی نو دا لاندې هم کتی شئ بیا چې دی نو دې خوا هم کتی شئ او بیا چې دی نو داسې هم کتی شئ اوس انتظامیه کوم ځای کې ده او هایوې والا کوم ځای کې دی او ټولو چې دی نو مفادات روان دي